خپل بچی د مدرسو ته راولې، نیکانو مجلسونو کې کېنوي، صحبت صالح ترا صالح کند او صحبت طالح ترا طالح کند. نیکانو په صحبت به نیک شي، د بدانو په صحبت به بد شي. سگ اصحاب کا فروز چند پاینے کا گرفت مردم شد. پسری نوح بابدا من شس خاندان نبوتش گم شد. نوح علیہ السلام زوی غلط و خلق سرکی ناس لعن تباہ و برباد شد. نوح علیہ السلام و فرمائل یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین. اے بچوری دی کشتی تراو خیجا غلط و خلق سرمکی نتباہ بشد. قال صحابی الى جبلی یحسمنی من الماء. نیزوی و توی دی زبا دی غرطاو خیجم او د سیلاب دو بونو بچم. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم. نوح علیہ السلام ته فرمایل چې دا د سیلاب وبندي بلکې دا خدا عذاب وبندي. د سیلاب دو بونو په بزان بچ کې خدا عذاب دو بونو نشي بچ کې دی. لا په خبره کې چې وحال بینهما الموج فكان من المغرقين. یو چپارانه د نوح علیہ السلام زوی چې کوم دی غرق نو د بدو خلکو سره غلطو خلکو سره کېنس لاړ تباہ و برباد شو. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرمائی سگی اصحاب کہف فروزی چند پاینے کا گرفت مردم شد. دا اصحاب کہف اس پیو دا نیکان و خلق و سرکین اصحاب کہف دا نیکان لکاو. اللہ قرآن و مجید کی داغی واقعہ ذکر کری انہم فتیت آمنوا بربهم وزدناهم هدا. نوجوانان و خزوانان لکان کلک ایمان روڑ بیا مشوروں کشی حسینی چدا کافر بادشاہ دوبارہ کافران نکی مشورے وکړي دی غر ته به وخیجو. غر کې به یو غار وګورو د کافر بادشاه نه به ځان بچ کړو. دوی روان شو سپی پسې روان شي. دوی به شړو سپی به ورپسې روان و. دوی غر ته وختل سپی پسې غر ته وختل. دوی غار ته نوتل سپی د غار په خوله کې کېناست. وکلبهم باسط ذراعه بالوسید. الله ورته وایي سپي ستا د نیکانو بندګانو سره ډېره مینه ده. د دې مجلس نه پرېږدی، د دې خوا نه پرېږدی. د قیامت په ورځ بزستان انسان جو مطابق جنت ته بوزم. یو سپی د نیکانو په محبت باندې الله جنت ته بوزي، نه مسلمان به الله ولي چې کوم دی جنت ته نه بوزي. لہذا خپل بچي دلته راوستل دي، نیکانو سره کېنول دي، مدرسو کې چې کوم بدعا کېدل دي. الله پاک دې ټول دا سعی قبول کړي.